دوستانو د پښتو فلمونو او د سیری ډرامو لیجنډ اکټر جهانگیر خان صاحب د چانه پټ پنا نه دی او ټوله دنیا غوی پیژنې او هغه سره مینه کوي خو اوس دا ویل کیږي چې د جهانگیر خان لور هم فلم لائن جوائن کړی دی او ډیر زر به د هغې پښتو فلم ریلیز کیږي نو دغه ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شیئر کوم چې آیا دغه فلم کم یو دی د دې نوم څه دی او د جهانگیر خان د لور په مخامخ په کم ایکټر ایز اے هیرو راځي دا فلم کم فلم ساز شروع کړی دی فلم ډایریکټر څوک دی او په دې فلم کې د جهانگیر خان د لور څه کردار دی دغه ټول معلومات تاسو سره شیئر کوم او آیا جهانگیر خان دې خبرې ته په کم نظر ګوري هغه د خپل لور د فلم لائن جوائن کولو کې د هغې مدد کوي یا د دغې خبرې مخالفت کوي نو دغه ټول ډیټیل تاسو سره شیئر کوم که تاسو زموږ چینل باندې نوی یې نو د داسې قسم معلوماتي اپډیټس لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ تاسو ته معلومه ده جهانگیر خان د پښتو فلمونو یو ټاپ هیرو دی او نن سبا د پښتو فلمونه د هغه نه بغیر نامکمل ګڼلی کیږي هغه سره په لکونو فینز هغه سره مینه کوي او دا ټولو ته معلومه ده چې د هغه یو زوی هم فلم لائن ته نه دی راغلی نو اوس هغه خپلې لور له دا اجازت ورکوي یا نه ورکوي نو دغه خبره تاسو سره شیئر کوم بیسیکلی جهانگیر خان په خپلو بچو باندې اعلی تعلیمونه کړي دي او هغه دا نه غواړي چې زما بچی دې فلم لائن ته راشي ځکه چې د فلم لائن تجربه چې کوم ده دا جهانگیر خان صاحب ته ډیره ښه معلومه ده هغه تقریبا د 25-30 سال نه په دې لائن کې موجود دی هغه په انټرویو کې دا هم ویلي وو چې زه خپل بچی فورس کوم نه دا هغوی خپله مرضي ده خو بیسیکلی زه نه غواړم چې هغوی د فلم لائن جوائن کړي هغوی اعلی تعلیمونه کوي نو په سوشل میډیا دا خبر وایرل شوی دی چې د جهانگیر خان لور فلمونو ته راځي نو دې باره کې جهانگیر خان دا خیال دی چې زه خپل بچو له د دغې فلم لائن جوائن کولو